أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زیم ډاکټر شازیه ناهید تاسو په خدمت کې او تاسو د پر ډیر ښه او اهم موضوع ما دغه کړی دی، یو منتخب کړی دی. موضوع زمون ډیر د خیبر پښتونخوا ولا کم خلک دي، هغه ټول تقریبا پښتانه دي او نوغه پر ما دا کوشش وکړو زمون داسې ویډیو تیار کړو پښتو کې هغه ته دغه انفارمیشن ورته ورسي او دا ویډیو به تاسو اخیره پورې ګورئ نو ان شاء الله تاسو ته ډیره زیاته فائدہ ملاويږي دې سره. دې کې مونږ کوم موضوع دی هغه دی یعنی کف یا ټوخلې داسې وي کنه. دې کې دوه قسمه وي، یو وي وچ ټوخی، یو وي د بلغم ولا ټوخی. هغه ته پروډکټیو کف ویلی شي، یو ته نان پروډکټیو کف ویلی شي. دې کې مونږ یو څو مین دوايانې ورکوو. نو د کوم پروډکټیو کف دی دا داسې وي چې د سینې نه بلغم روباسي او په مری کې راوځيږي یا په پوزه باندې راپریوځي. او دې نه علاوه څه کوم دی د کوم دغه وچ ټوخلې دی هغه سره الرجی کیږي او وته مری کې وته د رختون کیږي، یعنی سوزش غوندې ورته محسوس کیږي. نو مریض ډیر زیات پریشان کیږي او بېچین شي. نو موږ دې کې کم میډیسن ورکو کنه داسې مریضانو ته. په دې چې دا موسم داسې یخ دی او خشک موسم دی، نو دې په وجه باندې هر یو کور کې مریضان ډیر زیات شوي دي. نو دې کې کم یو میډیسن دی مین یې څو میډیسن ما دغه کړي دي، چوز کړي دي. هغه کې دی یو اکونایټ دی 30 کې او ورسره دی هیپر سلفر 30 کې. دا مکس دی او 3 ټایمه مو دوه کترې به لږ غوندې اوبو کې واچي یا به په ژبه باندې ډایرکټ اچي. او دې سره څه کوم دی یو دی ډرسیرا. هغه ټوخلې څه کوم چاته شپې دا مسله جوړیږي، یعنی ټوخی په روغه ورځ کې نه وي، په شپې ډېر زیات شي. هغه کې به موږ ډرسیرا یو میډیسن دی هغه ورکوو. او دې سره یو بل ټوخلې دی یو بل میډیسن دی هغه دی انټیمونیم ټاټ. هغه ټوخلې څه کوم کې سینه غره غوندې کوي او ورنه اوازونه راځي او هغه مریض ته ساه غوندې تکلیف هم ته جوړیږي او سینې نه आवाज راځي او ټوخیږي او ګړز سینه کوي. او دې سره څه کوم دی یو برایون دی هغه کې خشک چې ډیر زیات تکلیفي وچ ټوخلي. نو هغه د پر مون بیا برایون یا ولا میډیسن ورکو. او جسټیشیا دی هغه دا جسټیشیا کوم میډیسن دی کنه د 30 کې. نو هغه مریض چې ور سره پوزه ډیره زیاته بهيږي او تبې کیږي. نو اکونایټم تبې کې ورکو. او دې سره یو بل میډیسن دی فرمفاس دی بیلډونه دی دم په مون چې ټمپریچر وی کنه هغه ته بیا موږ دا میډیسن ورکو. او دې نه علاوه په تاسو د خیال ساتو چې ګرم شیزونه استعمال وکړو. एकदम به یخ نه لکه مطلب موسم ډیر یخ وي نو تاسو به داسې ګرمې کمرې نه بهر نه وځو او داسې به نه کوو چې एकदम د ډیر یخوالي نه راشو ګرمې کمرې ته راشو. په دې څه هغه به انسان एकदम بیماریږي. او دې سره کوم دی یو ځان ګرم ساتي او د باب اخلي او د غراري پکار دي، مالګي ولام پکار دي او ساده غراري پکار دي. او دې سره چاته سمون میډیسن ضرورت وي، یعنی یو داسې مریض وي چې هغه ته ضرورت وي د علاج کولو. نو زموږ نمبر څه کوم دی هغه ډسکرپشن کې ورکړی شوی دی، واتس اپ نمبر دی. او دې سره چاته ضرورت وي ډېر لري ځین ولته نو به موږ په واتس اپ باندې نمبر شته دی. نو موږ په ډي سي اس یا په پوسټ افیس باندې په ذریعہ باندې به موږ میډیسن لیکو. ډېره مهرباني، شکریہ، تھینک یو ویری مچ.